nekom. To stalo 6 Leipzigerga pa Sergano Lotto Rich. Secunde 7 Ardua da Chobis, un padre como da oro ojo, su hija salí de madrasé de por. O pasa de borocho, tal, su agarro. O pero vamos muy norte de madrasé, ¿no? Del que. De ahí ne tu lady bas Allah ne na gota ajer bir ki o fal mura je cha kali ri kor li kala na shi age baye ri je man bana khale wada ge kum tem der pa wali bi ande pora o zon de pora la de tolo ta shat e kamila bir ki bas do bu mura a madrasa ta ulu del tana bas do mura khastu bas Allah de o khiratuna a kabul ki wala la bela nim de ota dere bir ki bas ya o je kum alto com você lá e pegar essa mano com a galera e outro tirou tudo na Cabul e Madrasa estamos agacho da MJ mas da coisa boa nada hoje chap em lei queria lá de agota já era assim mesmo que de machumano de para ortoca basta lá de ټول کورنۍ ته خیر خیریت هغو پیش کړي بس دا کورلي کلان نشه او دا ډونیشن الله دې ټولو ته اجر عظیم ورکړي مینې خوشحالۍ دا کې وی شعر کې وی درسو اکثر موږ دې ده په اور اواز وچت کو دې چې کوم دې خوش کې پروت دي سري مدرسې نه دا ټول بچي پروت دي دې ده په ارګه راشن مشن دا غا کې چې پوه شه دغه په اور موږ اکثر اواز الله دې رضا دې په اور وچت کو دی نه و دې دي او بس سمون نوغل ان شاء الله تعالی وینه مزه کمرې ته مخامخ اسلام او دلار شو ته ځو خیر پرې ځکه کمرې ته مخامخ مثال ته اوس بر اور وخه جواب از مری وده دی او باز ده ده پار آقا اینو طولو تا خواست کن چه کم من نبار دی مسافر دی واد ویرو پی آرسا بچکی زی نه مدرسو آقا در سخوا مخوا که ازه که چه ده ده الله و ده رسول کلام یاده این تاسه طولو تا مسافر تا بگه دعا که هر عمومی مسلمان تا بگه اخپل دعا وراسی ده چه ده سا اخپل مرس تا تاسه کبه نه بس الله مو بس تمام دوا کومه دې بوجه اټولې کوځه کې زلالې قبول کی دا مين نه ټولو ته اجر ورکې دې ته چې کومه مرسته کیږي یا لا رضا زه بچو نور هغه سامان چې کوم دې الله بیا ولا ته ټولو ته چې کوم دې هغه څوک ته هغه ته څوک ته ها بس دے لگے دی میں تمام پوری مزوئے خسری مدرسہ دا بھائی دیتا مدعا غار آوڑا چاک کرو پیم لے لے دے آگو تا ٹھولو تاجر عظیم میر کی
او بس دې خوشاله باد ساتي بابو بابو اوار کولاو کې درته بچي نو بس دې څه چې سدنه کیږي لای رازواد پوره چې دې ملکونو کوم ګور او بس وځو د ګور راټوک او بس نو کوم مبتي موږ نه اوره سو بس تاسو ته سامان نو ورسېدو یو یوش لاسو پرېږدو گزارا او په وشي بس الله دې ټولو ته خیر کی ریات پیش کی ویل چوڑے ہم دی یوڑو ہر سا گران ہے کہ تے گورے تبا خلی یو سی را پیش کی جیو بلا بازار خسری مدرسہ دا چھ چھ تعالی تعالی اس بی توفیق ور کر یخ پلا مرستا اور سے لای رضوا دے پورا کہ مو اکثر آواز دو چت کرے یا لای رضوا دے پورا زکا چھ دو یو داز چیز دے چھ دو مسلمان پ مسلمان ڈرا کی خود دے بچی جی گم دی دے اے اگا کلام بازار دنیا شنو اور کولا کہ زبیا او بس دوام نه صرف دې ته ډېر کو چې تاسو به خبر شئ الله مو خوشاله باد او ساته موسم ډېر خوښه ده او الله دې دغه سي د دین دې موږ بچاو کې او چې هر وس بچي چې زیات بي یو تان په کې مدرسې ته وقف کوي شاید تاسو دې جانا ذریعہ جوړي چې ویل چې د دنیا فکر کې بندا ډوب شي ناګه ته د اخرت فکر به یاد نه نو الله ته ټول ته د اخرت فکر یاد کیږي چې موږ کوشش هم دار چې کوم سیس کو د الله رضا ده پوره نو الله دې موږ ټول کامیاب کی تعالیٰ دی مشتول ہوتا دی ایمان سرا ہر سا نصیب کے بس اخیری جو عدد ناکھر جی چھتے ہوئے خوشحال آباد قائمہ دوائمہ ہو سے والا مار یو ایمان نصیب کردی موسرا بس اخیری دن جو عدد اخیری خسری مدرسہ دا او مختمم صاحبان نو چھتے لار دی پاکستان زندہ باس پاک پوچ پہندہ باد و سلام طول ہوتا مجھ دوا گوانے کے تو اسے مجھتا کے تو اسے پا دوا گوانے بو اللہ تعالیٰ ہر ورسنہی رو وری تو یہ دی مجھتا گوانے مب کیا لارے تو اس تا مجھتا مب کی و سلام